په غزوه احد کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خبر را رسید چې کافر جنگ لراغلی دي. نبی علیہ السلام د صحابه مشوره وغوښته، مشوره یې ورسره کوله څه وکړو. نو عبدالله بن ابی بن سلول رئیس المنافقین چې کومو دیم په دغه مجلس کې ناست و، نو ده وویل وی مونږ پسې نه وځو، د مکې نه پسې، د مدینې منورې نه پسې نه وځو بار ته. وی وجه دا ده چې کله هم مونږ په دشمن پسې د مدینې منورې نه وتیو نو مونږ ته تکلیف را رسېدلی دی، مونږ تکلیف مونته دی. او چې کله هغوی په مونږ باندې حمله کړې ده نو بیا هغوی تکلیف مونته دی. نو وی وځو پسې نه، په مونږ باندې به حمله وکړي چې په دې مدینه منوره کې به دننه راګیر کړو، خو بار ته پسې نو. او دا رای د نبی علیه الصلاة والسلام هم وه، نبی علیه السلام هم دا رای وه چې یاره بار ته پسې ونه وځو. دې کې څه نو، جوانان صحابه اکرام چې په غزوه بدر کې نو شامل شوي، دا غیر دا ډېر ارزو و ارمان و، او بار بار به وي ډېر غلطي شوي چې مونږ غزوه بدر له نه یو تلي. دای افسوس و چې یوه غذا بیا جوړه شوه، مونږ جهاد له لاړې. نو هغې نبی علیه الصلاة والسلام ته بار بار ویلي د الله پاکه پیغمبره، مونږ پسې بدل ته راځي، مونږ به ورته ناست یو. نه هغې د مکې نه راغلي چې مونږ پسې هم لږ بار وځو، که نه مونږ پسې وځو. نبی علیه الصلاة والسلام کور ته ننوتو، او چې ننوتو زغره یې واغوسته او راووت. هېسې ونه وي، خو ډایرکت زغره واغوسته او راووت بار ته. صحابه اکرام یو بل ته وویل وي کې معلومېږي داسې چې نبی علیه السلام زموږ په دې خبره خفه شو. نبی علیہ السلام وی چې مدینه منوره کې پاتې کېږو، موږ ته بار بار وی چې وضو. نبی علیہ السلام خفه شو، هېسې راته ونه ویل، لاړو اصغر یې واغوسته راووتو. هغوی ورته د الله پاکه پیغمبره، که ستا خوښه نو وځو، پس ای بدلته به راشي. نبی علیہ الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی چې کله د الله نبی زغره واغوندي تر هغې پورې بیا نږدي چې تر څو پورې جهاد نه وي کړی. نه نه، اوس په وضو، اوس ما زغره اغوستې ده، اوس دا کې خودل جایز ماله نه دي، ځان تیاروي چې وضو. ووتل صحابه اکرامو، د عبدالله بن ابی بن سلول ورسره ملګری شو، خو د زړه نه ورسره نه تو، ځکه خو بیا هلته واپس شو که نه. زمونږ خبره یې ونه منله، مونږ ته چې مدینې نه بار ته نه وځو، دی راغی. نو په هغې نه ټایم کې تې کسان واپس کړو، درې سوه واپس تې راغی. نو دې آیتونو مبارکو کې هغې صحابو ته لږ رټنه الله تبارک وتعالی ورکوي. تکلیف میلاو شو درته په غزوه احد کې، اوس خپه ولې یې؟ تاسو خو شوق داو چې مونږ جهاد له لاړ شو او مونږ شهیدان شو، نو وشو که نه، اوس ولې خپه یې؟ شهادت ترته پکې ملګرو ته میلو شو. نو الله تبارک وتعالی فرمایي ولقد کنتم، په تحقیق سره وایي تاسو، تمنون الموت، چې ارزو مو کوله د جنگ، من قبل مو دلته معنی جنگ، من قبل مخکې له دې نه، ان تلقوا، چې مخامخ شوي وایي د جنگ سره، فقد رأیتمو، په تحقیق سره ولیدو تاسو دا، وانتم تنظرون، او تاسو ورته کتل، ستاسو ملګري ستاسو د سترګو وړاندې شهیدان کېدل او تاسو ورته کتل. وما محمد، او نه دی محمد صلی الله علیه وسلم الا رسول، مگر رسول دے. اصل کی